دا ستاسو مخ کې وړاندې کوم سورا هغه جرم چې ما کړی نه دی خلکو د هغې سزا زخرمه کم انصاف دی که د رور ده که د پلار که د تربور ده زه د دوی ګنا کې ولې ستی کیږم زما دین زما مذهب خدا سوای زما دین زما مذهب خدا سوای هر سړی به ذمهوار د خپل عمل وي ولې رسم د پښتو دا کم انصاف په دې دنیا دی یو سړی که قتل وکړي دشمنی ځان تکړي جوړه په زحمت ټول خاندان کړي مشران پکې راټول شي دشمنی ختمول غواړي خپل سړی بچ کول غواړي دغه لوی لوی سړی پاسي د خپل کور نه لاس نیولې یوه پیغله په سوره کې دغه خپل دشمن له ورکړي قرباني کړي دغه پیغله د واده په نامه باندې دا ژوندی په اور کې واچوي او بیا ټول عمر دا پیغله د هغې جرم سزا خوري چې د دې نه شوې نه دی یو نظم دی او د دعا په شکل کې چې کوم د ټولو پښتنو مېرمنو د زړه نه هر وخت دا دعاګانې وځي د خپل وطن لپاره د خپلو ظلمو لپاره د خپلو پښتنو لپاره ای خدایه زما وطن کې خوشحالي راولې زما وطن کې سوکالي راولې چې هر اړخ ته شي د ژوند رنګینی داسې خسته خسته سپرلي راولې هغه پخوا په شانې مینه وي بیا هغه پخوان شان ورولی راولی نه د ګولې او نه د بم یره وی هغه بی یری زندگی راولی د میوو ډک هغه خسته باغونه د میوو ډک هغه خسته باغونه د خوګو ډکا زندگی راولی هغه پختون چې په پختو به مړو هغه پختون چې په پختو به مړو بیا هغه شان پختونولی راولی سپینه خبره سپین یتونه بو سپینه خبره سپین یتونه به وو هغه سپینیتې ښه سړي راولې د خپل مور خور په غیرت کلک ولاړو د خپل مور خور په غیرت کلک ولاړو د عجب خان شان افریدی راولې خدایا د خپل مور خور په غیرت کلک ولاړو د عجب خان شان افریدی راولې خدایا مونږ ستانه دا دعا غواړو خدایا مونږ ستانه دا دعا غواړو هر خواته امن خوشحالي راولې